ماشاءالله دا کوترې دي. دلته ورته خوراکونه اچوي. ماشاءالله تبارک الله. سخته مزه کوي. ګورئ ډېرې زیاتې دا د سمندر غاړه په دې کې ورته دغه کړی دی. ماشاءالله ماشاءالله. ګورئ دا ټولې داسې په دغه کې ولاړې دي. مزیدارې مزیدارې کوترې. ماشاءالله ماشاءالله. وګورئ ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. اوس دا وګورئ اوس یې دغه جوړ کړو. ماشاءالله تبارک الله. دا د کوترو جنت دی. ماشاءالله ماشاءالله. یا الله ورشه. وګورئ او پس کې یې ناست دی. دومره نظیر. ماشاءالله. د کوترو جرمټه پرته تختې نه تختې نه بس دې ځای کې تاویږي درته چې دا د راس الخیمه ښار دی او دا پکې کوترې دي. ماشاءالله ماشاءالله. وګورئ که مزه خو به